د ګرمۍ سیوا کېدو سره د جوسونو یا شربتونو په سکو کې زیاتوالی راځي او د ورځو کې چې د خیبر پښتونخوا په زیاتو سیمو کې ګرمي ډېره زیاته شوې ده نو ورسره خلکو د یخو شربتونو سکل هم زیات کړي دي خو د شربتونو خرڅونکي د خپل شربت بېلابېلې فائدې ښایي د نیبو شربت خرڅونکي وایي په ګرمۍ کې د خلکو بلډ پرشر کمیږي نو ځکه ورله د نیمبو شربت څکل پکار دي مونږ 1977 نه دا دوکان دی او په ژمي کې رګاني جوس یا په اوړو کې دا د لیمبو شربت دی او ګرمي ده ګا کوم سیوای په دې ګرمۍ کې وړې لیمبو شربت ته صفا په دې کې خلکو نه خواله ملم جي بلډ پرشر لوکیږي دلته بیا راځي دوکانداران دغه شربت مربت خفه مینس کې بس شربت خرڅونکي وایي چې سږ کال د ګني او د ګوړې په بیه کې زیاتوالی راغلی دی چې لګولی د ګني او د ګوړې شربت ګران شوی دی په اوړي کې د ګني شربت خلک ډېر ځکه استعمالوي که نه چې دا پاکي صفایي پاک شی دلته راځي ښه صفا ګنې دلته ګوزي خو لکه چل دا دی چې سږ کال په دې ګنې ډېر په تیزۍ روان دی تقریباً 2500 روپۍ من ګنې اوس په 3200-3300 روپۍ من ګنې چلیږي داسې ګوړه شو ګوړه 400-500 روپۍ دړې وه هغه 1000-1200 روپو ته دړې ورسې په دې وخت کې نو بیا هم دا خلک د ګنې استعمال ښه ډېر کوي ځکه چې ګوړه هم خلک څکي خو ګنې خلک ډېر څکي دوکانداران وایي چې ګرمۍ کې د خلکو نه زیاته خوله ځي او تنده هم زیاته وي نو ځکه خلکو له د ګوړې شربت څکل پکار دي دا ګرمي ډېره سیوا شوې ده دوب سیوا ده نو د هغې سره تنده او خوله سیوا شوې ده نو په دې وجه باندې شربت کار سیوا شوی دی او مونږ هم دا چې راوړو نو مازدیګر ته کار ختمې مه کړو او ماښام دتلو اوس مازدیګر نه مخکې خدای پاک ختم کړی نو ګاګ لکه ګوړې شربت خوښوي او دلته ډېر زیات راځي لکه په ګرم موسم کې خلک لسی هم زیات څکي او لسی خرڅونکي دوکانداران وایي چې لسی وجود له یخوالی ورکوي چې هلته ګرمي خلک لسی ډېر زیات څکي په وجه د دې چې وجود کې یخوالی راولي زمونږ چې لس کله 11 بجې کېږي نو ماسته ختم وي په هغه ټایم کې ولې ډېرې ګرمۍ د وجې داسې موسم برابر نو بیا ماسته وي د ګرمۍ د وجې خلک زیات تر لسی ډېر څکي د فیملی میډیسن پوها ډاکټر مجید خان دی وته وی چې خلک د ګرمۍ کې هغه شربتونه څکي چې د هغوی مخې ته تیاریږي او تیار شربتونه دې نه څکي ولې چې په دې کې اکثر ملاوټ وي دوی وایي چې د ګرمۍ په موسم کې دی خلک زیاتو نه زیاتې پاکې اوبه څکي چې دوی په وجود کې د خولې تویدو سره په وجود کې د اوبو کمی پوره وي فیاض ظفر وایس اپ امریکا ډیوه